I will see you after some time. زه به در سره لږ ساعت پس میلاو شم. زه به در سره لږ ساعت پس میلاو شم. I know you. زه تا پیژنم. زه تا پیژنم. How do you know me? ته ما څنګه پیژنې؟ ته ما څنګه پیژنې؟ I have a 4 o'clock flight. زما په 4 بجې جاز دی. زما په 4 بجې جاز دی. I will leave soon. زه به زر وځم. زه به زر وځم. He is a very loyal man. هغه پورا وفادار سړی دی. هغه پورا وفادار سړی دی. May you live long. عمر ډیرې شي. عمر ډیرې شي. I will drive the car today. نن به موټر زه چلوم. نن به موټر زه چلوم. I am not feeling sleepy. ما له خوب نه راځي. ما له خوب نه راځي. Are you still sleepy? ته اوس هم په خوب کې یې. ته اوس هم په خوب کې یې. I'm feeling very sleepy. ما له سخت خوب راغلی. ما له سخت خوب راغلی. The truth always seems bitter. رښتیا تل ترخه لګي. رښتیا تل ترخه لګي. How do you eat so much? ته دومره څنګه خورې؟ ته دومره څنګه خورې؟ You are so dull. ته څومره ناراست یې. ته څومره ناراست یې. You do strange things. ته عجیبه کارونه کوې. ته عجیبه کارونه کوې. Learn to help others. د نورو خلقو مدد کول زده کړه. د نورو خلقو مدد کول زده کړه. Have some pity. لږ ترس وکړه. لږ ترس وکړه. I will come in a while. زه به لږ ساعت کې راشم. زه به لږ ساعت کې راشم. Do you want to stay here today? آیا ته نن دلته قیام کول غواړې؟ آیا ته نن دلته قیام کول غواړې؟ Stay within your limits. په خپل اوقات کې اوسه. په خپل اوقات کې اوسه. Come fast. زر راځه. زر راځه. Time teaches everything. وخت هر څه ښيي. وخت هر څه ښيي. Learn how to talk to elders. د لویو سره خبرې کول زده کا. د لویو سره خبرې کول زده کا. Always respect the elders. تل د مشرانو عزت کوه. تل د مشرانو عزت کوه. It will cost you expensive. تا ته به دا ګران پریوزي. تا ته به دا ګران پریوزي. Keep working hard. سخت محنت جاری ساته. سخت محنت جاری ساته. I need an answer. زما جواب پکار دی. زما جواب پکار دی. Listen. Your health is not well. واوره ستا طبیعت ښه نه دی. واوره ستا طبیعت ښه نه دی. Can you talk to me now? آیا ته اوس ما سره خبرې کولی شي؟ آیا ته اوس ما سره خبرې کولی شي؟
I don't want to talk to you. زه تا سره خبرې کول نه غواړم. زه تا سره خبرې کول نه غواړم. Say whatever you want to say. چې څه ویل غواړې نو ووایه. چې څه ویل غواړې نو ووایه. I can't say yes to this. زه دې خبرې ته ښه نشم کوې. زه دې خبرې ته ښه نشم کوې. You will have to understand this. طالبه په دې ځان پوهېده یي. طالبه په دې ځان پوهېده یي. I am getting nervous. زه یریږم. زه یریږم. This had to happen. دا خو کېده و. دا خو کېده و. Behave yourself. په تمیز سره خبره کوه. په تمیز سره خبره کوه. Listen carefully. په غور سره واوره. په غور سره واوره. You deserve it. ته د دې لایق یې. ته د دې لایق یې. You walk away from here. ته د دې ځای نه ځه. ته د دې ځای نه ځه. I made a mistake. ما نه غلطي وشوه. ما نه غلطي وشوه. Please forgive me. مهرباني وکه ما معاف کا. مهرباني وکه ما معاف کا. Do it right. دا صحیح وکه. دا صحیح وکه. I hate you. زما ته بدي شي. زما ته بدي شي. Drop him home. هغه کور پورې پرېږده. هغه کور پورې پرېږده. Are you in your senses? په خوش کې خو یې کو. په خوش کې خو یې کو. He goes. هغه ځي. هغه ځي. Don't make fun of him. هغه پورې ټوقې مه کوه. هغه پورې ټوقې مه کوه. He went. هغه تللی و. هغه تللی و. He used to go. هغه بتلو. هغه بتلو. Don't drag me into all this. په دې خرڅه کې مې مه دیکه کوه. په دې خرڅه کې مې مه دیکه کوه. Where is my medicine? زما دوايي کوم ځای ده. زما دوايي کوم ځای ده. I am busy right now. زه اوس مصروفه یم. زه اوس مصروفه یم. Close the lid of the bottle. د بوتل ډکن بند کا. د بوتل ډکن بند کا. Light the incense sticks. گربتی ولګوا. گربتی ولګوا. Clean the fruit. میوه صفا کا. میوه صفا کا. Don't move. خوځه ما. خوځه ما. Don't go outside. بهر موزه. بهر موزه. Without a wallet. د بټوې نه بغیر. د بټوې نه بغیر. Keep the bicycle on the stand. سایکل په سټینډ کا. سایکل په سټینډ کا. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.